हमारा है अबूबकर चूश्त। अबूबकर नामी एक नौजवान लड़का, वो एक स्नैचिंग का जब वाक़या हो रहा था तो उसको उस मामले में वो शहीद हो गया। जैसे ये इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ तो राइट अवे पुलिस ने FIR रजिस्टर की और ट्रेसिंग का अमल हमने शुरू किया है। 15 मिनट pas डॉक्टर आगो माले 10 pasar las que o rey se va aquí gama o बच्चे बस पाक और से पुलिस की नफरी को देख के फायर शुरू कर दिया। उनमें पुलिस का एक क्रॉस फायर हुआ जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह पुलिस की नफरी महफूज थी, लेकिन जो मुल्ज़िमान थे वो हलाक हो गए। मैडम साहब परून हुए अस्पताल गए वे इंशाल्लाह 25 घंटे के बाद तखीम की जेब से वही फ़ोन्स फिर हमें रिकवर भी हुए जो कि कल उस बच्चे की शहादत से पहले की गई स्नैचिंग में इस्तेमाल हुए थे। वो बामुसल्ला थे पिस्टल के साथ और उनके साथ बिला नंबर प्लेट मोटरसाइकिल थी। गुलबहार थाने को, फकीराबाद, पहाड़ीपुरा, इन सब में मतलूब थे। ये पहले से ही रिकॉर्ड याफ्ता थे और 3 मुकदमात में ये चलान हो चुके थे और अभी भी पुलिस को ये 5 मुकदमात में ये मफरूर थे। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं एहसन अमान। नाज़रीन, पेशावर की खामोश गलियों में जब फायरिंग की गूंज सुनी तो बहादुर नौजवान ने अपनी जान की परवाह किए बगैर उन स्नैचर्स को पकड़ने की कोशिश की, लेकिन उन स्नैचर्स ने गिरफ्तारी से बचने के लिए नौजवान को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। ये नौजवान कौन था, फायरिंग करने वाले कौन थे, इस वाक़े के बाद हुआ क्या, पुलिस ने क्या किया, ये तमाम डिटेल मैं अपनी इस रिपोर्ट में आपको दिखाऊंगा। हम वर्षा से भी बात करेंगे और पुलिस ऑफिशियल का मौक़िफ़ भी लेंगे। हमारे साथ ही रहेगी। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ SP फकीराबाद डिवीज़न रेशम जहांगीर मौजूद है। इनसे बात करते। मैडम, बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया था, उसके बाद फिर पुलिस का मुकाबला भी हुआ, थोड़ी सी डिटेल बता दें। बिल्कुल, ये कल सुबह 10 बजे पुलिस को ये इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ जो कि सारे फिर लोगों ने भी देखा कि अबूबकर नामी एक नौजवान लड़का, वो एक स्नैचिंग का जब वाक़या हो रहा था तो उसको उस मामले में वो शहीद हो गया। जैसे ये इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ तो राइट अवे पुलिस ने FIR रजिस्टर की और ट्रेसिंग का अमल हमने शुरू किया। और हम पहले भी सारी डिवीज़न में नाकाबंदियाँ हमने लगाई हुई थी, बिला नंबर प्लेट मोटरसाइकिलों पर हमने क्रैकडाउन शुरू किया हुआ है। आज भी उसी के तसलसल में, और हम अपनी इस इंसिडेंट पे भी काम कर रहे थे, उसी के तसलसल में जब आज हमने नाकाबंदी लगाई थी तो SHO फकीराबाद रिंग रोड के नज़दीक एक नाकाबंदी पर खड़ा हुआ था। तो जब उस सामने से एक मोटरसाइकिल आई है, जब उसने रुकने का इशारा किया तो उन लोगों ने पुलिस की नफरी को देख के फायर शुरू कर दिया। उनमें पुलिस का एक क्रॉस फायर हुआ जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह पुलिस की नफरी महफूज थी, लेकिन जो मुल्ज़िमान थे वो हलाक हो गए। जब उनको हमने स्पॉट को देखा, फिर उनके जामा तलाशी जब हमने ली तो ये दोनों जो लोग थे ये साबका रिकॉर्ड याफ्ता भी थे और इन्हीं की जेब से वही फ़ोन्स फिर हमें रिकवर भी हुए जो कि कल उस बच्चे की शहादत से पहले की गई स्नैचिंग में इस्तेमाल हुए थे। और दोनों बामुसल्ला थे पिस्टल के साथ और उनके साथ बिला नंबर प्लेट मोटरसाइकिल थी। तो वो जब हमने सारा डेटा क्रॉस चेक किया और हमने CCTV के साथ उसको कनेक्ट किया तो वही लोग थे जो कल ये इंसिडेंट उन्होंने किया और आज ये पुलिस के साथ मुकाबला उनका हुआ और जिसमें वो हलाक हुए हैं। जैसे कि आपने कहा कि ये रिकॉर्ड याफ्ता थे, आदि जराइम पेशा थे, इनके खिलाफ मजमूई तौर पर कितनी FIRs दर्ज हैं, किन किन थानों को ये मतलूब है? ये फकीराबाद डिवीज़न के गुलबहार थाने को, फकीराबाद, पहाड़ीपुरा, इन सब में मतलूब थे। ये पहले से ही रिकॉर्ड याफ्ता थे और 3 मुकदमात में ये चलान हो चुके थे और अभी भी पुलिस को ये 5 मुकदमात में ये मफरूर थे और इनके पीछे पुलिस लगी हुई थी। अच्छा मैडम, जब CCTV फुटेज सामने आई तो इन्होंने 2 लड़कों को असले की नोक पर यह रमाल बनाया। सुनने में आ रहा है कि जो वहाँ पे एनी शाहिद थे उन्होंने भी कोई फायर किया है या नहीं, सिर्फ राहजनों ने ही फायर किया था? नहीं, जो मौके के ऊपर थे वो सारे वो उसी मोहल्ले के बच्चे थे, किसी के पास वेपन उस तरह से नहीं था। ये सोशल मीडिया की जो खबर होती है आपको पता है, वो बनाते बनाते कुछ और वो बना देते हैं। मौके के ऊपर कोई जो इंसिडेंट है कल का उसमें किसी की तरफ से कोई क्रॉस फायर नहीं हुआ। इन लोगों ने जब देखा है
अबू बकर उनकी तरफ बढ़ा है तो उन्होंने डायरेक्ट उसके ऊपर फायर किया और उसके बाद वो उधर से फ़रार हो गए। और फिर जो मौके पे बच्चे, कम उम्र बच्चे मौजूद थे, उन्होंने किसी किस्म का वहाँ से फायर नहीं किया। आप फ़कीराबाद डिवीज़न की पहली खातून एसपी हैं, अपने डिवीज़न के लिए आपने क्या प्लानिंग की है, मुस्तकबिल में क्या क्या इक़दाम उठाएंगी? बिल्कुल, जैसे ही मेरी यहाँ पर तैनाती हुई है, क्योंकि आपको पता है फ़कीराबाद डिवीज़न क्राइम अगेंस्ट प्रॉपर्टी में एक सेंसिटिव एरिया है। अल्हम्दुलिल्लाह जब मैं आई हूँ तो मेरे साथ जो डीएसपी साहिबान है, जो एसएचओ साहिबान है, बहुत तगड़ी टीम है। और मेरी जो पहले स्ट्रैटेजी थी वो थोड़ी प्रिवेंटिव की तरफ है। हमने आते साथ ही इसी हफ्ते क्रैकडाउन बहुत बड़े लेवल पे शुरू किया है अनरजिस्टर्ड मोटरसाइकिल्स के हवाले से। अभी भी अगर आप देखें तो मेरे हर डिवीज़न के हर थाने में अनरजिस्टर्ड बिला नंबर प्लेट मोटरसाइकिलें आपको बंदिश उनकी हुई नज़र आएगी। प्रिवेंटिव के ऊपर भी हम काम कर रहे हैं। नाकाबंदियाँ, हमारी पेट्रोलिंग हमने चेंज की है। वो हॉटस्पॉट्स जहाँ पर अभी वारदात हो रही है आजकल और जो टाइमिंग है उसके हिसाब से नया पेट्रोलिंग प्लान हमने डिवाइस किया है और अबाबील को और सिटी पेट्रोल को दोबारा फॉल करने की मेरी स्ट्रैटेजी है। और दूसरी साइड जो ट्रेसिंग की है, तो जो आईटी की मदद से जो हमारे पास एविडेंसेस आ रहे हैं उसमें अलहदा से हमने इन्वेस्टिगेशन टीम लगाई है। ट्रेसिंग के ऊपर भी काम हो रहा है, प्रिवेंशन के ऊपर भी काम हो रहा है। और इंशाल्लाह अगले आने वाले कुछ दिनों में फ़कीराबाद के लोग ये महसूस करेंगे कि पुलिस बहुत मेहनत से ट्रेसिंग भी कर रही है और उनके जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मेहनत भी कर रही है। अच्छा मैडम, जो मुलजिमान जो हलाक हुए हैं उनकी शनाख्त हुई है, किस इलाके के हैं? बिल्कुल, ये जैसे मैंने आपको बताया कि जब उनको हमने फर्दर चेक किया है तो एक गुलमस्त नाम का बंदा है जो काजी कले से है और दूसरा मंजूर है तो वो भी काजी कले से, और ये रिकॉर्ड याफ्ता स्नैचर्स हैं। तो उनकी शनाख्त भी हुई है और उनसे वही फ़ोन्स रिकवर हुए हैं जो कि कल अबू बकर जो शहीद हुआ है उस इंसिडेंट में पहले जो फ़ोन्स स्नैच हुए थे। पेशावर पुलिस की जानिब से ऑपरेशन स्नैचर्स शुरू है जिसमें कई पुलिस मुकाबले भी हुए, कई स्नैचर्स ज़ख्मी हुए, कई हलाक भी हुए। इसके बावजूद वारदातें हो रही हैं, क्या कहेंगे आप? देखें, ये एक हमारी ये सोशल स्टडीज़ की एक थेरी है कि जब इंसान कहीं पर मौजूद होते हैं क्राइम उनके साथ अटैच्ड है। क्राइम का हो जाना एक नेचुरल अमल है, लेकिन उसके ऊपर पुलिस का रिस्पांस और फिर उस रिस्पांस से सीख कर ये इंश्योर करना कि दोबारा वैसा क्राइम ना हो, ये पुलिस की एफिशिएंसी और ये उसका बेंचमार्क होता है। मेरा ये ख्याल है कि जब इंसिडेंट होता है सबसे पहला हक जो विक्टिम का है वो रजिस्ट्रेशन ऑफ एफआईआर है। उसमें सीसीपी साहब की तरफ से, एसएसपी साहब ऑपरेशंस की तरफ से क्लियर कट डायरेक्शन है कि बर्किंग की बिल्कुल इजाज़त नहीं है। जब एक विक्टिम है उसके साथ एक इंसिडेंट हो गया तो राइट अवे उसका हक है कि उसका पर्चा दे दिया जाए। जब पर्चा रजिस्टर हो जाता है राइट अवे वो सीसीपी साहब से लेके एसएचओ पूरी चेन के साथ वो शेयर होता है और वो जिम्मेदारी आयद होती है उस थाने के स्टाफ की, डीएसपी की, एसपी की, कि वो उसको ट्रेस आउट करे। तो क्राइम बिल्कुल सोसाइटी का हिस्सा है, वो होगा, लेकिन उसको कम करना और इस तरह के जो अनासर हैं जो कि इस तरह के मामलात में मुलव्वस हैं उनको रोड से उठा के जेल तक पहुंचाना, मेरा ख्याल है ये पुलिस का काम है और इंशाल्लाह इसमें हम लोग काम कर भी रहे हैं। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी नाज़रीन, हमारे साथ मकतूल अबू बकर के वालिद मौजूद है, इनसे बात करेंगे। काका, अल्लाह पाक की तासुल्ला सबर की डेर कटा सानियादा यो ज़वान ज़ल्मे जो तासो वजल शेव दारा दुई दा वाक्य संग शेव یاري دا واقع دا څه شو چې دی ما تر کور کې ناستم او خبرې کولې نو ما ودې مې یار دوی دا کار کوم چې زما دفتر ته او تازه تر بوزما میرا چوزو دوی زه ټیک ته لاړ شو وير ما لګ موبایل لګ یو مرګي ته ټلیفون کوم موبایل یې واخلې د کور نه بهر وته زه په داسې بهر لګ وروته ما کومه کته نو دې ما د موټر شاته ناستو داسې ډبه شانو پاغې ناستو خبرې کولې بس بیا د نه لاړم ما بیا چې کپړې مپړې به چینج کړه اوکې بیا کور ور ما ته ویل څه شو وکړ مې بهر ناستې کنه نو هغه دا خبرې ور کولې او په دې کې یو 15 منټ تیر شو چې په دې کې ولې بهر نه منډه کړ کور ته ډار کړه نو وته وی دا یو بکر مرګرو هم د سره بهر ناستو وی ماما راشه یو بکر چې وشته یار ما هم داسې را منډه کړې د ما زوم را منډه کړې کور هم سره را منډه کړې زه خو چې ما خو سره الحمدلله برابر و چې را بس ماته زر لاستو کو دغه مې بس ماته و ما هسپتال ته رسوا ما جو ته شابه موټر راو باسم خو کور چې موږ ته نه په دغه بس لوړې ده سر تور سر کنه لوړې ده بس هغه ما ته راځم هغه کا روان شو गाड़ी की मुआ जो जैसे कि पतंग चौक ना हुआ तो मानो ऐसे मेरे लिए कि सोच रहा है मेरा कदे से बोझे खुद रोड बदले हुए रश्ते
مې راشي د 112 دفتر ته ورشه او مې د امبولانس کې واچو بس دغه نه مې ور تو کوم امبولانس کې واچو مونږ لاړو چلته ورسېدو بس هلته هغه ډاکټرانو ماکټرانو دغه ماته ته بس پردې مړدې ته وړو ته بار ودرېږه زه بار ودرېدم داسې یو 15 منټه پس ډاکټر هغه مالې داسې په سر لاس کې وو راځي صاحب پکېږم او بچې بس پاک ورسېدم ما هغې ته مې وویل مې دا الله ما الله لاره کړو او مې بس الله واغشته که نه نو مې په دې کې مونږ هېڅ هم دا اواز څومره سخت دی چې ځوان زلمې پلار ته وایي چې ستا زوی مړ شو دا که نه نو هغه دغه واقعه چې شوه بیا په دې کې پولیس والا هغې خپل هسپتال والا هغې خپل دغه مغې لیکه بیا ډي سي پي صاحب راغی سر مې اوس مونږ دلته ولاړ یو لکه پولیس باندې فایرنګ هم وشو پولیس هم په فایرنګ وکړو پولیس وینا دا ده چې کوم دوه ملزمانو چې ابوبکر باندې فایر کړو ادوانه لکه هلاک شو او لګیدل تاسو ته پته ولګیده بالکل موږ ته پته ولګېده جی هغې حوالې سره موږ دلته راغلي یو موږ ته پته ولګېده او د دې موږ ډېر مشکور یو او ما ته میډم صاحب پرون ووې هسپتال کې وی انشاءالله چې په 24 غنټې کې به زه تا تخیم او باقاعده به زه کور ته درځم بېګا 12 بجې دا زما کور ته یې ټلیفون وکراله ما ورته ویل رژیم شپه ده مونږ خو لکه کور ډک ته د ښځو که نه وی نه وی زه صرف ستا والدې دغه لرالم کور والا وی هغه وینم او ستا بچې وینم که نه بس هغه بیا کېناستو خبرې وکړې ما ته هغه چې وکړه کور والا ما ته دا خو بېهوشه ده مې دا چې جنازه شوې ده دغه بېهوشه ده که نه مې لږ ساعت پس راپاسي سترګې وغړوي ابوبکر او دغه یو چغه وي بس ابوبکر که نه او بیا پروزي نو بس که پولیس چې تاسو سره کوم وعده کړی وه چې 24 غنټو کې به بدل اخلو 24 غنټې پوره وعده پوره الحمدلله د پولیسو مشکور یو او هغه وعده بالکل برابر کړو بلکې زما کسان چې خو هلاک شو ستاسو زوی واپس نه راځي غوړه ته خو تسلي ملو شو ډېره تسلي ملو شو بېګا چې دي زما کور ته راغلل زما دونه تسلي ملو شو که نه چې دونه زه ما هغه خپله پلار داسې زنانه وه ډېره کمتره مې لوشي خپله مور هم دونه نه کوي چې لکه په داسې حالات کې په داسې وخت کې د شپې 12 بجې د یو دغه کور ته ځې او د هغې ته خبره لې د هغې دغه لې که نه نو الحمدلله ډېر د پولیسو دغه نه مشکور یو دا هم وینا کېږي چې کوم ابوبکر و هغه دوبۍ نه راغلی و بالکل جی دې داسې کار و چې زموږ د افغان کالوني د جیل نه هم پاس که نه نو بیا نور سبق نه وي نو ما ورته ویل لکه پنهم کو دلته پتا لکه چپړاسي دا کار کوم کنه افسرانو ته بازاري مینه تو کوم تاسو سرکاري ملازم زه سرکاري ملازم خپل جی اف اس کې ما نو ما ته دلته بلګونی چې چپړاسي دغه شي کې پنهم باندې سیو چې بازاري مینه تو چپړاسي نو کار شي کنه خو ما یو بل ورغه دوبه کې دي نو هغه سره ما خبر ورانه هغه ماته چې نه یاره بس داتا چې ټول عمر تیر کړ سم ته جوړ نه شو کنه بس تنخواه ولا تنخواه لاله نو وې دې زه بوزم نو بس هغه په چوریا راغلی و هغه ماته ته پاسپورت اور سولې سټ برابر کا مولوی زمې زه برابر کړ ځان سره بوته هغه نو تقریبا ته یو شپږ کاته مې شتېرې کړې نو بیا لکه ماشوم وګنه او مسافري ران کار دی نو ما ته ټلیفون کوي را ابو دې لکه د شپې جاړي کنه مور په خبرې د شپې جاړي دا څه کار دی چې زه به دې په چوریا درولېږم او ډېر خیر دی لږ وخت تېر کړي نو بیا به راشي نو دې اوس په چوټۍ راغلی وه بیا د دغې نه ورته مخکې مې لګي ما وی ابوبکر مې دې حالات تا ته پته را زوی ډېر خراب دي موږ د حالات وګورو که نه چې هلته موبایل یې واخیستي وي هلته داسې کړو موټرسایکل یې واخیستو که نه او مې تا لږ تا زه راټینګولی شم نه داسې ګرځېدی شم که نه خو ما وی مې ځه نو ده ما ته ویل داسې کار دی چې دا روژه په خیر سره تېره شي یو اختر تېر شي که نه نو زما خو ساري مالې به ټیکټ والې بس زما ما بس ټیک شو په دې باندې د ما سره عهد وکړو زموږ په دې وعده وه حد دا راته کاکا یو بوډا پلار دپاره یو ځوان زلمې زوی جنازه وچتول څومره مشکل وي بالکل جی یاره دونه سخت وخت که نه دونه سخت وخت چې دا وایي دا چې په چا راشي که نه نو هغه ته پته وي که نه نو والله چې بس مونږ خو لکه بیا هم هلکان یو او بار دننه کېږو څوک دواله راشي څوک دغه راشي که نه خو زه هم د مور لته او د مور حالات چې پرونه داسې 24 غنټې وي چې هغه بېهوشه پرته ده که نه نن عجیبه کار نه شو موږ خو په چارسدې خلک یو هغه دا 2-3 د منډې قبر له ځو
دی ورو مې او دی لور مې ډېر دغه کوی ابو سار موږ بوده ما ګوره دا مور چې کوم ده که نه دا یو خو د بېهوشۍ علاج کړه او بل چې هلته که فرض کا ګاډی لرې په سړک ولاړ یو مقبرې منځ کې دا که بولو نو لکه بیا خو بیا رچوته وسینګه وزن یې زیات دی خو دیم بس دغه ووایي نه زه ځم او زه ابوبکر لتم نو روان شو ما ځان سره واره مو واغېسته زوی مې واغېسته یو بل تروزوی مې هم واغېسته موږ وایي کال ته فرض کړه دغه چې سړی په ډنګ ډولې دې ګاډي دې راوړي دې لپاره مې واغېستلی هغه دې ما نه مخکې ګاډي کېناستلی زوی مې چلو زه بل ګاډي کېناستم هغه زوی مې دې ورته ودرېږه ابوبکر د بار سار پیس کړه هغې ورته ودرېږه دوکان نه پیا راواله وی مې څه کوې پیا راواله پیا نه څکي ویل سار نه دی پیا راوچته او ګوتې کې ورسره پیا و خبرلې پی وړل خبرلې پیا یې وړل اوس ګوتې کې پیر چې ویله ګاډي ته کوز وغیره نو چې لاس ته مې وکتل شاپر په لاس کې استغفرالله دې خو پیا راغلي دي بس ما ته بچو وایي بس غږ مه کوه راځه اوس دې پیر ولي او زامنو په لاس ته نیولي روان دي دې ته قبر چې راغلل بس په خبر ورپرېوته یاره دا الدانې دا څه ولوغړه خبر یې زیات تر داسې هوار که نه په الله تهمت وکنه بیا چغې بیا والي ابوبکر پاڅه که نه پی مې راوړي سار ده که نه تا به نه وي چې میلام به ما جامې بدلوم او بس ته پی ګرم که که نه بیا بس بېهوشه شوه خبر همداسې پرته وه چې لږه بیا اتوش کې راغله که نه نو وایي ابوبکر تا خو پی نه څکلې داسې ګوته یې کول وکړه او په خبر یې داسې واړولې که نه بس والله چې هغه منظر موږ وکتلو مور د مور خود ډېر نیازبین زوی و دا کشر و د ټولو که نه ډېر نیازبین و ما به ورته کله کله دغه وکړه ما ورته مې ښځې داسې کار دی چې د پېښور د افغان قومي د حالت ډېر خراب دي که نه د دې نه ډېر خلک بهر ووتل دا دغه خلک دي ووتل نو ما ورته یاره داسې کار دی چې ځو کلي ته که نه نو ما ته به وی ښه خو چې بیا به ابوبکر دی دغه وکړو نو هغه به ورته امي زما دلته ملګري دي او دلته زموږ شل کالي وشو که نه دلته زما ملګري جوړ شوي دي نو ما ته وی هغه ته به وی یاره پلار دې داسې وایي ته داسې وایې زه خو په یو دوه ریال یم که نه چې څه وکړمه دا راته وایه کاکا لکه موبایل خو ابوبکر نه اغستی نو ابوبکر ولې تلو د غلو پسې یاره چې ابوبکر کې دا یو بادري وه چې کوم ځای به جنګ لګېدلی و او ده به وکتل یو سړی بیا رانیولی و ده به یې ورټوپ کړی ده به جي هر په څلورمه درېیمه څلورمه ورځ دا ګیروانې دا به ټول داسې د شلېدلې راوړه اوس یې درې جوړې کوټه تېرې شلېدلې که نه موږ به ورته لکه دا ولې چاته یې لاس نه چاته مې لاس نه لګولې بس خلکو لاس لګولې هغه لږ راګیر کړو بس ما پې وردنګل که نه بس ما پکې والم وړی او ګیروان مې وشلېده نو دا پرون هم د سره بل ملګری ناست و نو ما هغه ته وویې امان نومې دی ما نه مې دا ما ته وایي دا موټرسایکل چې تېر شو موږ سره که نه نو ده ما ته وویې چې دا بون ټوپایو دی او دا هلکان ما ته سنایچر والا ښکاري زه پسې حرکت وکړې ما د لاس ونیو کېنه ماړه بس لاړ که نه موږ نه خو څه وانه غشل داسې یو درې کوره موږ نه مخکې چې لاړو نو هلته دوی ودرېدل دوه ماشومان وو موټرسایکل وه سره په هغې لټ وو اکړب دوی واورېده بس دوی ورمنډه کړې اکړب سره ما ته نه وي چې دغه په کوڅه کې بچا لټ وو چې دوی ورمنډه کړه نو دوی پې اواز وکړم چې اواز یې پې کړو د هغې موټرسایکل یې پرېښود او هغه موبایل یې واخیستې په موټرسایکل سواري شو بیا چې د ابوبکر پسې منډه والې ده پسې منډه والې ده بس هغه بیا دغه نه ډس کړی دی که نه د خپل یېرې هغوی بیا راپرېوتل دلته د خټې مټې په موټرسایکل راپرېوتل بیا اوچت کړو موټرسایکل او بیا دا خلک چې اوس کم دا مړه دي پولیس په فایرنګ مقابله کې شوي دا پېژنې خو نه تاسو نه دا نه پېژنو تاسو د علاقې هم نه یاره نه پېژنو د کوم ځای څنګه د علاقه چې کوم ده که نه دا خو ټول د یو ځای بل ځای خلک راغلي او پېښور کې یو بل صفت دی جي کور سره به د سره خواوې کور یې لس کاله به تېر شي او د هغه به نه د کلي نوم درځي نه به د هغه نوم درځي بس ته هم ډوټۍ لځي راځي هغه هم راځي بس صرف دغه جومات ته ځي به دغه دوا سلام به کېږي که نه نور نه پېژني دا د کوم ځای راغلی دی د کوم معاشرې سره تعلق ساتي دا څه کوي که نه نو پېښور کې دا شعر چې بالکل دا دغه نشته لکه د کلو په شان که نه چېرې دا پلانې دی دا پلانې دی دا پلانې دی که نه هغه شي نشته کاکا الله پاک دې تعالی صبر بس الله دې موږ له صبر راکړي